دا زمونږ هغه دوره تاسو ته ټول تفصیلي سبقونه وشو، الحمدلله سر ته ورسېدله. نن زمونږ اختتامي ورځ ده، درسونه وشو، تاسو ته ټول هر څه تفصیل ختم شو. دا د طلبو په منځ کې تر عملي یوه مناظره ده صرف په انکار حدیث په عنوان باندې. نو دغه یو طرف ته فرشته ټول زمونږ مسلمانان وروڼه دي الحمدلله، دې کې څوک نه واقعي منکر حدیث شته دی نه، ټول مسلمانان دي. که دا صرف تاسو ته درښایو دغه د منیري ګروپ والا دي، خو دا منیري ګروپ والا مولا صاحب تاسو کښېنئ پاسې ما دغه صرف منکرین حدیث هم نه دي، دغه ملحدین غونته کې دي مولا صاحب، دغه یو شی نه مني. خو بهرحال دلته هغه معمولي مظاهره د میډیا مخې ته مونږ تاسو ته درښایو، د دواړه طرف ته زمونږ طلبا دي، په دې کې واقعي څوک نشته دی منکري حدیث یا بل څه. خو دي هغه شکلونه صورتونه د هغوی په شان دي جوړ کړي دي په کورونو والا، صرف د دې لپاره چې تاسو ته در وښایي. نو دا خو لوی ټایم غواړي، خو مونږ غواړو چې 40-50 منټه پورې دې دا خبره راختمه کړي، صرف ستاسو مخې ته مختصر خبره راوړي انشاءالله. دا الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يطع الرسول فقد أطاع الله وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وإن تطيعوه تهتدوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زما محترم مسلمانان ورونو، دغه نننی چې کوم مجلس د دې انعقاد کړل شوی دی دا د حجیت حدیث او انکار حدیث په موضوع باندې شوی دی. د تمام امت مسلمه یعنی صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین، تابعین، تبع تابعین، سلف او خلف، متقدمین، متاخرین، د دې ټولو په دې باندې اجماع او اتفاق دی چې احادیث مبارکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حجت دی، بغیر د نکیر نه دا حجت دی. او زمونږ دغه مد مقابل د دې خبرې دی انکار کوي، احادیث مبارکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حجت نه مني، قابل عمل نه مني. ان شاء الله العزیز نن به مونږ دا الله په فضل او توفیق سره دا خبره ثابتو چې احادیث مبارکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حجت دي. زه خپل ملګرو مختصرا د تعارف کوم، زه خپل په طور صدر مقرر شوی یم، زما نوم متعلم محمد ارشد ندیم محمودی صاحب دی، او ما سره مناظر اسلام حضرت مولانا مفتی فیاض الرحمن محمودی صاحب او طاهر محمودی صاحب، او سره معاون چې حضرت مولانا نثار الدین محمودی صاحب، او سره مولانا عبدالحکیم حقانی صاحب، دا معاونین دي. زه خپل مایک ورکوم صدر مناظر ده، خو صرف دې دپاره چې صدر صاحب مد مقابل کوم صدر صاحب دی د ټایم ټول وخت څومره مناظره وکړو څومره ټرن چې د څو منټه وي. زما خپله رایه ده چې یو ګنده مناظره منعقد شي او هر ټرم 5 منټه وکړي شي. القرآن حجة لك أو عليك. زما عزت مندو تاسو ټولو د صدر صاحب خبرې واورېدلې، په هغې باندې بیا خبرې له ټول ورکول دا مناسب نه ګڼمه. صرف دا به موږ ووایو چې دغه مجلس کې به موږ دا خبره ثابت کوو، کوشش کوو تر اخره پورې چې قرآن مجید دا حاکم دی، د محکومیت نه قبلوي او قرآن مجید خپل په حجیت کې د هېڅ چیز ته محتاج. نو زه په خپله په دغه مناظرې کې صدر مناظر مقرر شوی ما، زما نوم د خلیل احمد شاکر، او موږ سره مناظر اسلام، مناظر قرآن، مناظر انقلاب قرآن حضرت مولانا محمد معاذ شاکر صاحب او معاون خاص حضرت مولانا محمد اعظم شاکر صاحب نے. نو ټایم به 1 غنټه وي مکمل، او 5 یا 7 منټ چې کوم دی دا به یو ټرن وي. یو کس دلته ټایم نوٹ کولو لپاره مقرر شي، باقي مناظرینو ته خبره حواله کوم.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. محترم مسلمانانو ورونو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده د مد مقابل مخالفینو سره نن په کوم موضوع باندې زمونږه مناظره منعقد شوې ده، هغه موضوع ده حجیت حدیث. آیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه د حجت دي او که حجت نه دي؟ د حجیت حدیث مطلب دا دی چې قرآن مجید دا د الله جل شانه کتاب دی. الله جل شانه په جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازل کړی دی. وس دا قرآن مجید مونږ ته رسیدلی دی، په دې قرآن باندې مونږ عمل څنګه وکړو؟ نو جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قرآن مجید مونږ ته په خپل احادیث مبارکو سره د هغې وضاحت کړی دی، هغې بیان کړی دی. دغه احادیثو نه بغیر د قرآن مجید تشریح دا نه مکمل ده. نو دغه تشریح چې کوم نبی علیه السلام بیان کړی ده دغه زمونږ دپاره حجت ده. په دې کې به ټول نه اول زه خپله دعوه او خپله عقیده دعوه بیان کما. زمونږ د مسلمانانو اجماعي او اتفاقی عقیده ده چې په قرآن پسې د دین دویم اهم ماخذ صحیح احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دي، او احادیث صحیحه دا حجت دي، او د احادیث او دغه شانتي اطاعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین څوک انکار کوي، د دین انکار دا کفر دی. دا زمونږ دعوه ده ان شاء الله العزیز. په دې باندې مونږ مخکې خپل مزید دلایل پیش کوو، خو یو خبره زه بیا دا وکم چې مونږ کم احادیث مبارکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم حجت ګڼو، نو دیو هم قرآن مجید دیو دا دعوه کوي چې هم قرآن مجید بیانو. دا مخالفین هم دا دعوه کوي چې مونږ هم قرآن مجید بیانو، خو صرف فرق دا دی چې دوی د خپل د خېټې د ګن اختراع د قرآن مجید تفسیر ګرځولی دی، او مونږ د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث تفسیر ګرځولی دی. ان شاء الله په دې باندې به مخکې مونږ خپله خبره ذکر کوم. د ټولو نه اول زه دا خبره کومه چې دوی وایي چې احادیث حجت نه دي. زه وایم احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم حجت دي. د هغې یو وجه دا ده چې په کومو واسطو سره مونږ ته قرآن مجید را رسېدلی دی، په دغه واسطو سره مونږ ته جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث هم را رسېدلی دي. که چېرې د دې نه انکار وکړي او دغه واسطې نه منې، نو بیا خو قرآن مجید حجتیت هم نشي ثابتولی ده. دویم نمبر زه خپل د دلایلو ته د قرآن مجید نه زما سره اولنی نمبر دلیل دی. قرآن مجید سوره حشر کې الله جل شانه فرمای وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. یعنی الله پیغمبر چې تاسو ته سراوړي هغه تاسو ونیسئ، په هغې باندې عمل وکړئ. وما نهاکم عنه فانتهوا، او څه چې د الله پیغمبر تاسو منع کړي د هغې نه منع شئ. نو دې نه معلومه شوه چې احادیث مبارکه باندې عمل کول فرض دي. په دې کې دا صيغې د امر هم ذکر شوی دی، امر راځي د وجوب دپاره چې کله په دې باندې قرینه نه وي موجوده، نو لهذا دا په عموم باندې دلالت کوي. وحي خفي او وحي جلی دواړو ته چې کوم دی نو شامل شوله، نو د نبی علیه الصلاة وسلام احادیث مبارکه حجت دي. او دویم نمبر دا دی چې دلته کې راغلی وما آتاکم الرسول، دینه چې کوم دی نو الله پیغمبر تاسو ته راوړي، قرآن مجید ته هم شامل شولو. نو په قرآن مجید کې مامورات او منهیات دواړه ذکر دي. مخکې الله فرمایي وما نهاکم، د څه نه چې تاسو منع کړي، څوک منع کړي؟ پیغمبر علیه السلام هم منع کړي. نو دینه په صراحت سره چې کوم دی نو حجت حدیث ثابتېږي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبر ثابتېږي چې نبی علیه الصلاة وسلام احادیث مبارکه دا وحی ده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسى أهل القرآن رداء الشرف والتعظيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجادلهم بالتي هي أحسن. صدق الله العظيم. سامعين محترمو، تاسو د مد مقابل انداز او کردارو قتل راتلون مخکې په مونږ باندې د کفر او شرک فتوا ولګوله. مونږ ته وایي تاسو د حجیت حدیث ته منکر لیا تاسو کافران یې. نو زه دې ته ویل غواړم ته دلته میدان مناظرې ته راغلی نه یې او تا مونږ باندې فتوا ولګوله. لومبی ته دلته راشه د حجیت حدیث ثابت که بیا په مونږ فتوا ولګوه که نه. زمونږ مشر قائد انقلاب مفتی منیر شاکر دا مونږ ته په اول ورځ خبره کړې وه چې دوی عام وړو ماشومانو سره مه کښېنئ، دوی هسې تاسو باندې فتوی لګوي. نو مونږ بس دا غلطي وکړه چې دوی سره کښېناستو. بیا مولي صاحب دا د قرآن یو آیات پیش کړله
ما آتاکم الرسول فخذوه او تفسیر اونکو او مال څه دا وراکړه او دې د خېټې نه تشریح کوي دا تاسو ته زوی مسلمان دا خېټه ده دا تفسیر روح المعانی ده او دې کې دې سوی ما آتاکم الرسول وما نهاکم عنه ته تشریح څه کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ما آتاکم الرسول ای ما اعطاکم من الفی مولوی صاحب دلته مال غنیمت مراد ده ته دې نه څنګه دا مراد اخلي د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر اخلي مونږ وایو مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره منو لیکن مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره په صحیح طریقې سره نه رسیدلې هغه زه وضاحت کول غواړم څنګه نه رسیدلې مولوی صاحب د احادیث چې کم دي دا د عقل هم خلاف دي دا د مشاهدي هم خلاف دي د عقل څنګه خلاف دي دا ما سره مولوی صاحب بایبل ده دا ما سره بایبل دی دې کې مولوی صاحب وایي د یروشلم بانی یعنی د بیت مقدس بانی حضرت سلیمان علیه السلام دی تاسو ټول مسلمان ته پته ده او بل دا بخاری دی ما سره دی بخاری جلد 1 صفحه 594 کې دی سوی دا مسجد اقصی دا مسجد حرام چې کوم دی د بانی څوک دی حضرت ابراهیم علیه السلام دی او مخکې دی بیا دا جواب کوي وای د دوی په میاس کې فاصله څونه ده سلويخ کاله نه اے مسلمانانو اے د اهل قرآن مرګرو زه تاسو نه دا تپوس کوم دا مسجد اقصی او مسجد حرام په میاس کې څونه فاصله ده د دې غالبا چې کوم د 1000 نه زیات فاصله ده سليمان عليه السلام کله راغله او ابراهيم عليه السلام کله راغله او دا بخاری وای د دې بخاری احادیث وای سلويخ کاله دا عقل منی دا تاسو عقل منی نو مونږ ځکه وایو ته لومبه د احادیث مونږ ته ثابت کا حجیت حدیث ثابت کا بیا په مونږ فتوا لګه مولوی صاحب تاسو دغه کار دی صرف دا فتوی لګوي نور تاسو سره هیڅ دلیل نشته بل مولوی صاحب د احادیث چې کم دي دی وای دا حجیت زوس دینه یو څه سوالات کوم سوالات زما دادي امام بخاری چې کوم وي هغه ما دا بخاری لیکل د 16 کو حدیثونه 3 لکو حدیثونه 16 کو حدیثونه 3 لکو حدیثونه او د دې بخاری نه تاسو د مقررات لرګه دا سلور زره پاتې کیږي سو سلور زره نو 3 لکو حدیثونه یو سره 3 زره یا سلور زره احادیث هغه کوي نو سو حدیثونه انکار وکړو 2,97,000 احادیثونه امام بخاری انکار وکړو نو دې په دې کافر نه ګرځي دا سوال کوم بل خبره مولوی صاحب دی خبره ګوره مناظره اوس د تیاری ټیم نه دی ها بره ګوره او بل خبره ده امام بخاری ته 3 لک حدیث یادو امام شعبی ته 7 لک حدیث 3 او 7 شو 10 لک مخکې ځه امام مسلم وای ما ته 3 لک حدیث یادو نو څو شو 13 لک شو امام ابو حنیفه وای ما ته 12 لک حدیث یادو او 12 لک نه 5 حدیث واخذو هغه خبر بیا مخکې زما نو 13 او 5 شو 17 شو نو زه حسابوم ار یو محدث ته دون حدیث یاد شي نو دا تقریبا 50 لاک نه اوړي او دا 50 لاک د مونږ چې نبی علی صلوات والسلام په ژوندۍ باندې تقسیم کو نو نبی علی صلوات والسلام 23 سال ژوندۍ ده د نبوت نه پس نو په یو سکند کې 50 حدیث راځي دا ممکن دي تاسو وای ممکن دي او دا حدیث کې دي مونږ دغه وایو دا د موجوز خبرې دي هغه راوړي تاسو د نکړې دي دا نه احادیث اشتیا زه مد مقابل ته ورکومه لومبه د حجیت حدیث مونږ ته ثابت کی او بیا دی راشي بیا په باندې کفر فتوا لګي الحمدلله موږ د اهل قرآن موږ دا څونه مرګي زموږ را دا ټول زموږ مرګي دي صرف د قصلو کسان راغلي دي الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد د ټولو اول خو مد مقابل دا خبره وکړه و چې تاسو مونږ ته کافر ویلي دي حالانکه ما دیو نوم نه دی اخیستی ما دیو ته کافر نه دی ویلي ما صرف عمومي قاعده ذکر کړی و چې څوک هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو نه انکار کوي هغه حجت نه مني دغه کس کافر دی او که په تاسو کې دا مرض یقینا چې شته نو تاسو له دایره اسلام نه خارج کیږئ په دې سره دویم نمبر دا چې ما د دلیل پیش کړو دا دی هغه کې ذکر کوي چې آتاکم نه مراد چې کوم نو مالی فایده یعنی مالی غنیمت تر مراد دی هغه باندې حواله پیش کړه د روح المانی نو اے ملازمتانه دا تاسو کوم ته خود رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث قابل حجت نه منی روح المانی سره پر کم دلیل وګرځیدو آیا د روح المانی چې کوم تفسیر پیش کړی دی دا ستاره پر وس د روح المانی دا الله د ستاره پر الله وګرځیدو نعوذ بالله او د دې تفسیر ستاره پر قران وګرځیدو
ته خو د قرآن نه راغلی ورڅه نه منې دا په تفسیر کې ولې پیش کړي. دویم نمبر او په دې کې هم د دجل لوکو د غلط بیانۍ نه کار واخیستلو. په دې کې یو قاعده ذکر شوې ده په دې روح الماني هغه بیان کړې ده چې العبرة لعموم اللفظ لا لخصوص السبب. اعتبار چې کوم دی نو دا خاص واقعي لره نه وي بلکې اعتبار هغه عموم د الفاظو لره وي او دا آیات چې کوم دی نو عام د الفاظو کې عموم موجود دی لهذا د نبی علیه الصلاة والسلام پوره ژوند ته شامل دی د نبی علیه الصلاة والسلام پوره اقوال او افعال ته شامل دی. په دې کې دجل او غلط بیانۍ کار اخیستی دی. دویم نمبر دا دی چې دریم نمبر د دې نه علاوه تفسیر ابن کثیر تفسیر قرطبي دا ټول راواخله هغه چې کوم ذکر کړل چې دا آیات د نبی علیه الصلاة والسلام په احادیث او د نبی علیه الصلاة والسلام اطاعت د دې آیت کریمه ثابتېږي. نو په دې کې دجل کو غلط بیانۍ نه کار واخیستلو. دریم نمبر دی راغی بایبل اوچت کړو. د دومره ظالمان دي دومره ګستاخان دي چې د الله د پیغمبر په مقابله کې تحریف شده بایبل راخلي. دا د دې د کفر نه پټ غټ څه صریح دلیل کېدای شي چې دوی خو دلته کې مسلمانانو ته کافران وایي د کفر نسبت کوي لیکن هلته کې د یهود او نصاراو دوستي کوي او د هغوی تحریف شده کتابونه راخلي د الله د پیغمبر په خلاف باندې پیش کوي. ستاسو د کفر دپاره دا واضح دلیل دی د دې نه بل کوم دلیل کېدای شي. او دویم نه په هغې کې مې غلط بیاني وکړله او هغې نه حواله څه پیش کړله. حواله یې دا پیش کړله چې د بیت المقدس بانی سلیمان علیه السلام او بیا چې کوم دی نو د مسجد حرام چې کوم دی نو بیت الله ابراهیم علیه السلام جوړ کړی دی. د دې په منځ کې خو زرګونو فاصله راځي حالانکه 40 کاله راغلي دي. نو ټول اول خبره خو دا ده چې د صحیح قول مطابق چې کوم علامه نووي رحمه الله وغیره ذکر کړی دی هغه وایي چې د بیت المقدس بانی یعقوب علیه السلام او سلیمان علیه السلام چې کوم دوباره د هغې تعمیر کړی دی. دغه بیت المقدس ابتدا یعنی هغه جوړ کړی نه دی بلکې د هغې تعمیر سلیمان علیه السلام کړی دی. په دې کې تا غلط بیانه کار واخیستو. دریم نمبر په دغه بایبل کې په خپله لږ مخکې راشه کتاب الاستثناء کولاو که باوجود د تحریف او باوجود ستا د دجل هغې په خپله وضاحت کړی دی چې په دې کې سلیمان علیه السلام تعمیر کړی دی سلیمان علیه السلام بانی نه دی. څلورم نمبر دا چې دی وایي په بخاري کې 3 علاقې چې کوم امام بخاري صاحب ته احادیث یاد و هغې پکې 4 زره نقل کړي او بیا مخکې بل یو اعتراض هم کړی چې دا ټول راجمع کړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندګۍ ته نه رسي. نو اول خو زه ستانه دا تپوس کوم تا ته دا چا ویلي دي چې نبی علیه الصلاة والسلام 23 ساله زندګي ده؟ د دې ثبوت ماته راوښیي. په قرآن مجید کې دا شته چې نبی علیه الصلاة والسلام 23 کاله ژوند تېر کړی دی که نه نو بیا د احادیثو نه استدلال ته څنګه کوي. دویم نمبر دا دی چې دا کم احادیث چې دوی ته مشترکه یاد دي نو د دې دا مطلب نه دی چې ټول حدیث دغه دي بلکې مکررات چې کوم راغلي دا په مختلف سندونه راغلي. حدیث یو دی خو سندونه مختلف دي. نو دغه مختلف سندونه کېدل د دې خبرې دلیل نه دی چې دا حدیث هم دغه شان دي. دریم نمبر ما دلایل شروع کړو زه خپل دلایل ته ځم. ما سره دویم نمبر دلیل د قرآن مجید نه دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. او دې کې دا خبره ذکر ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کوم خبرې تاسو ته کوي دا د ځان نه کوي خپل خواهش نفس نه کوي. ان هو الا وحي يوحى مگر پیغمبر هغه خبرې کوي کوم چې هغې ته وحي کېدلی شي. نو دا د نبی علیه الصلاة والسلام په ژبې مبارکې چې کوم کلمات راځي خو هغه تلاوت د قرآن مجید یا نورې خبرې وي دا دواړه د وحي الله جل شانو دې ته نسبت د وحي کړی دی. نو دا د نبی علیه الصلاة والسلام چې کوم خبرې ادا کوي دا وحي د الله پاک ده. نو څومره پیغمبر چې خبرې کړي دي دا وحي د الله پاک ده. بعضې په وحي خفي سره دي بعضې په وحي جلي سره دي. وحي خفي هغه احادیث مبارکه دي وحي جلي هغه قرآن مجید ده. په دې کې نبی علیه الصلاة والسلام خواهش نفس سره دخل نشته دی. زما سره دریم نمبر دلیل دی لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم. په تحقیق سره احسان کړی دی الله پاک په مؤمنانو باندې اذ بعث فيهم رسولا چې رالیږلی په دوی کې رسول پیغمبر من انفسهم د دوی نفسونو نه. څه کار به کوي؟ نو دلته کې مقاصد د بعثت ذکر کوي. مقاصد د بعثت کې یو څه دی یتلو علیهم آیاته ویزکیهم ویعلمهم الکتاب والحکمه. دلته کې چې کوم تعلیم د کتاب ذکر کړی دی که ته اوس دا اعتراض کوي چې دې نه صرف تلاوت به مراد نبی علیه السلام صرف قرآن ورکړی دی هغې وضاحت مخکې الله کړی دی یتلو علیهم آیاته دا مستقل ذکر کړی دی. بیا ذکر مستقل ویعلمهم الکتاب د هغې د توضیح او د هغې تشریح به نبی علیه السلام کوي او د هغې توضیح او تشریح نشته دی مګر په حدیثو د جناب محمد رسول الله کې ده. نو د دې نه دا معلومه شو چې احادیث د پیغمبر دا حجت دي. دریم څلورم نمبر دلیل زما سره وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله پاک دا ذمہواری ورکړه الله پیغمبر دا قرآن مجید ما پتا وای نازل کو دا وس واضح خلکو ته بیان کا. هغه څنګه قرآن مجید کې موږ ته ذکر شوی دی چې اقیموا الصلاة اے مسلمانانو تاسو منځ قائم کړئ. الله دا منځ موږ څنګه قائمو؟ نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دا غي وضاحت موږ ته کړی دی تعداد د رکعاتونو راښودلی دی منځ به کم طریقې سره کوو سبب کې وایو ورنه زه دیونه هم دا تپوس کوم دیو په خپل هم دا منځونه کوي دیو د احادیث نه منو د احادیث نه بغیر ما د قرآن نه د پوره منځ ثابت کړي. چیلنج دی زما دیو ته. او دویم نمبر دا چې دې مخکې کوم خبر ذکر کړی وه نو هغه د احادیث تعداد دا چې کوم دی د سندونو د وجې نه دی
ښه یعنی هغه مطلب دا چې دا حدیث کوم تعداد راغلي دا سندونو د وجه نه راغلي دي مطلب دا یو حدیث به خو هغه په مختلف سندونو سره نقل کړی شوی یو حدیث به هغه په سل سندونو سره نقل کړی شوی نو هغه مطلب دا نه چې د نبی صلی الله علیه وسلم د غسل وانه خبرې دي نه خبره یې ولا خو په مختلف طرق سره نقل کړی شوی دا نو لہذا دي کې د دجل او غلط بیان نه کار غستې دي دویم نمبر چې کوم دی حدیث عام دی د نبی صلی الله علیه وسلم صحابه او تابعینو د ټولو خبرو ته چې کوم هغه شامل دي نو په دغه بنیاد سره چې کوم هغه احادیث ډیر جوړیږي نو دغه خبر راخلو په دغه نبی صلی الله علیه وسلم باندې پټ کې په دې باندې د دجل کې غلط بیان نه کار اخلي بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ د ندای قرآن مرګرو ټول نصر کې زمونږ دعوا منله تاسو وایي څنګه دي چې څونه آیاتونه پیش کړي یو باندې حدیث اوچت کړی دی نه دی چې دینه معلومه شو چې قرآن د فهم لپاره حدیث ضرورت نشته دي چې څونه آیاتونه ویل یو حدیث اوچت کړی نه د زمونږ دعوا ثابت کړه خو زمونږه چې ورته مناظره کوو مخکې بیا ماته وویل وایي مونږ په تا باندې فتوا نه لګو نه زه حیران پدې یم مدې سره مناظره ولې کوم زلې ونه هم که څه چلو مخامخ مونږ ته نه تاسو ته نه وایي ته چاته وایي او بیا مخکې دی وایي تا خو تفسیر پیش کو دا تا لپاره کم دلیل دی نو نن په خپله د حدیث نه انکار وکړو ما چې کم دی د قرآن آیات تفسیر په تفسیر سره وکړو دی ونه منل نو معلومیږي دا چې ته منکر حدیث ته په ځان ولې فتوا نه لګې بس دې سره فتوی لګې نور دې څه کار نشته بل مولوي صاحب وایي مونځ تاسو هم کوئ ته مونږ ته قرآن مجید کې مونځ وښایه مولوي صاحب تاسو چې کوم مونځ کوئ مونږ دا مونځ مراد نه اخلو دا یو میټینګ دی خلک راځي بس د محلي څه مشورو کې دا مونځ سره دی نه تاسو چې کوم اخلئ نو مولوي صاحب دا په مونږ باندې الزام لګوه بل خبره مولوي صاحب وایي دا مسجد حرام چې کوم د بانی یعقوب علیه السلام دی مولوي صاحب تا خدا نورم لرکو پته نه په خپل خبره هم نه پوهېږي چې څه وی او څه نه وی بل مولوي صاحب مخکې راځم د دو آیاتونو پیش کړه د هغې جوابات کوم ان هو الا وحی یوحى و دینه مراد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر دي ما دا ته دغه ویل چې ته چې کوم خبره کې نه حدیث نه ویل کم سے کم تفسیر خو چته وکړه نو تفسیر هم نه چته دینه دا معلومیږي دی هم د قران چې کوم د بغیر د حدیث نه مکمل منی خو بس وایي نه د آیات څه ده إن هو إلا وحي يوحى مخي سوي يقول ما هذا القرآن إلا وحي من الله يوحي إليه وإذا قرآن نه صرف دا وحي چې کم کیږي دا صرف قرآن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحي کیږي نو دې کې کم دی د حدیث ذکر مولوی صاحب زه حیران پدې یم رد په ما کې دلایل زما پیش کې مولوی صاحب دلته موږ شبینیل نه راغو دا پنجاب نه دی بس آیاتونه وای خپل مدعا ثابتاو دا سه آیات وای چې ستاسو دعوا ثابتېږي دا وای سو مداور کې مولوی صاحب تفسیر راغله دا بل او بل آیات پیش کو يعلمهم الكتاب والحکمت او حکمت نه مراد چې دلته کوم د سنت ته مولوی صاحب دا هم غلط بیانیو کو دا تفسیر ده تفسیر تبری جلد نمبر 3 دی مولوی صاحب صفحه نمبر 519 دی سو یو ويعلمه الكتاب والحکمه يعني ويعلمهم كتاب الله عز وجل الذي انزل عليه ودين هغه کتاب مراد ده چې کوم الله تعالی په نبی علی صلوات والسلام باندې نازل کړي مولوی صاحب ته یو ترجمه کوي ځان نه خېټه او داوا مال راکوي ته د خېټه ترجمه کوي دا ته د خېټه ښکاری دا تفسیر ته نه منې په خپل منکرین حدیث ته مولوی صاحب او زه چې دا ټول حواله پیش کوم دا الزامن پیش کوم مولوی صاحب دا زما مدعا نه صرف دا او بل زموږ جواب داوا پاتې شولم به زه خپل جواب داوا در کوم مولوی صاحب زموږ جواب داوا دا हम सिर्फ कुरान मजीद के मुकल्लफ हैं और कुरान मजीद को किसी चीज़ का मोहताज नहीं मानते हैं क्योंकि ये कलाम हाकिम है और हाकिम कभी मकबूलियत कबूल नहीं करता دا چې کوم د زموږ دعوه ده موږ صرف د قرآن مجید مکلف یو او قرآن مجید چې کوم دا د فهم او د عمل د بار د هیڅ محتاج نه د حدیث محتاج نه هیڅ چیز محتاج نه دی مولوی صاحب او بل دا چې کوم د قرآن حاکم دی او حاکم محکومیت نه قبل دا دعوه زموږ جواب دعوه مولوی صاحب بیا راغې احادیثونه استدلال کول او زه اوس وایم چې احادیث چې کوم دا حجت نه دي ځکه حجت نه دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل فرمایلی چې دا حدیث ملي کوي نو که دا حجت وي نو آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم بدینه منه کولو نبی صلی الله علیه وسلم د قرآن هر یو آیات لیکلی شوی دی په هر یو ټوکړه کې لیکلی خو د احادیثو لیکلو اهتمام نه دی کړی ولې نه دی کړی حجت نشته کنه دا اوس تاسو دلیل پیش کوم دا ما سره مسلم دی جلد 2 دې کې حدیث ده وبه قال حدثنا هداب بن خالد الأزدي قال حدثنا همام عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تكتبوا عني ومن كتب عني غير القرآن فليمحوه نبي صلى الله عليه وسلم سوي دا من احادیثونه ملي او چام لیکلي میټاو کوي او موږ ورته وای موږ ته منکرین حدیث وای نو آیا دا ټاپس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسی که نه رسی نعوذ بالله مولوی سے پخپل او مخ کې سوئی مخ کې حدیث وایا وحدثوا عني ما نه بیانوي سو قرآن مجید
نو نبی اسلام په خپل ایمان قرآن بیانې او یا حدیث میټاو کوي او دی وینا قرآن مو بیان او حدیث بیان. زه حیران پدې چې منکرین حدیث مونږ یو که تاسو یې مخکې ځو. دویمه شوبه مونږ سره دا ده مولوي صاحب احادیث حجت نه دي ځکه نه دي چې احادیث الفاظ چې کوم دي دا بعیني محفوظ نه دي. تاسو زه وایم زمونږ د ندای قرآن ملګرو تاسو یې کوم ټیم پوره شو الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد. د ټولنا اول خو دې دا خبر وکړه چې د قرآن د پاره د احادیثو ضرورت نشته دی. نو ماته مخکې مطالبه کړې وه چې تاسو په خپله ستاسو مشران هم منځونه په جوماتونو کې کوي، د دې ثبوت د کم ځای نه دی ثبوت یې پیش کړئ. دویم نمبر آتو زکات، زکات ادا کړئ. زکات څنګه ادا کېږي، تفصیلات د زکات سری په قرآن مجید کې دی وضاحت او تصریح موږ ته راوښیي چې په قرآن مجید کې زکات مصارف د هغې تفصیلات پوره ذکر وي. په قرآن مجید کې ذکر د حج راغلی دی، حج ادا کړئ. حج به څنګه ادا کوو، د دې تفصیل ماته د قرآن مجید نه راوښیي. پوره تفصیل په قرآن مجید کې ذکر شوی صراحتا. دویم نمبر دی دا خبر وکړه چې ما قرآن تفسیر پیش کړو او تاسو چې کوم دی نو د هغې نه انکار وکړو.